زړه مې راډک ته سارا غلی تر مرۍ صاحبه ځکه نور نه ساتم ادبار په زندګۍ صاحبه یو چا غوښتله چې برباد شم آباد دې نشم یو څوک خوشحاله دی زما په بربادۍ صاحبه زه خو پیاده یم کو پیاده ځي ما سره دې راځي څوک چې په تمه د سورلو دي په دمه دې راځي زما په سر خو ډېر مزل دی په تیاره به وځم څوک چې بېغمه دي بېغمه په غرمه دې راځي ما خو په ټول عمر کې لنډه لار ونمونتله ما خو په ټول عمر کې لنډه لار ونمونتله څوک چې په ما پسې راځي په اوږده دې راځي او د ډېرې مودې نه مې رهبران په یو ځای چړلوي د ډېرې مودې نه مې رهبران په یو ځای چړلوي څوک چې دا چړله بابا نه کوي هغه دې راځي. سلامونه یې واخلې ملګرو نور شغرزی یم یو ځلې بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زموږ سره یو داسې شخصیت ناسته جوړ کړی دی ناظم بزیخیل صاحب چې په کم عمر کې د پښتو یو ښه لیک کوي. ناظم صاحب ټولو نه اول خو تا ته په خیرالی وایم او ستاینه کوم چې تاسو موږ وخت راکړو. ډېره مننه ستاسو چې موږ خو په خپلې کیمرې باندې خپل مینوالو سره مخامخ کړو نو یو جهان مننه ستاسو. بس شاعري چې ده ما مطلب بس عشق خو ضروري دی په ژوند کې که نه خو بس دغه ورته ووایم انا بلا خلقو نفرت کړی دی زمانه هر چا بغاوت کړی دی زه لا تر اوسه چا خپل نه کړمه ما که هر څومره محبت کړی دی ډېر زبردست زه لا تر اوسه چا خپل نه کړمه ما که هر څومره محبت کړی دی ساحر صاحب که یو دیوال وي هم منلی به یې وه یو چا ته دومره ما مینت کړی دی. ډېر زبردست غزل به ووایم چې ستا د یادونو دومره زور ولې دی زما د ذات دننه شور ولې دی په مخ مې ولې مایوسي ښکارېږي دا غم ځپلی مې انځور ولې دی ولې په ځان باندې بوج شوی یمه د زندګۍ نه مې زړه تور ولې دی د دغې دور هر یو خوار عاشق ته ساحر صاحب د دغې دور هر یو خوار عاشق ته د زمانې د خولې پیغور ولې دی ولې دی ستړی تر یو بله خلق ولې دی ستړی تر یو بله خلق خور شوی دا د نفرت اور ولې دی او ولې د ظلم خلاف غږ نه کېږي خلک په شته سترګو شمکور ولې دی ولې په نه خبره زړه راډک شي ناظم په زړه دومره کمزور ولې دی. بل غزل دی چې د مودو نه مې یو چاته انتظار دی بس دا زړه مې په یو ښکلي پسې خوار دی بې مطلبه څوک د چا په کار رانغی هر سړی تر خپل مطلبه پورې یار دی او د خپل وس مطابق هر سړي لوټلی که وکیل دی که د دې دور واکدار دی ډېر زبردست د خپل وس مطابق هر سړي لوټلی که وکیل دی که د دې دور واکدار دی او دا د دې دور قانون ته ډالۍ چې زه به نورې ګیلې څه وکړم د چا نه چې د وخت محافظ هم زما غدار دی ډېر زبردست زه به نورې ګیلې څه وکړم د چا نه چې د وخت محافظ هم زما غدار دی او د ناحقه سړي هر څوک طلبګار دی حق پرسته سړی دلته ګنهګار ډېر زبردست د ناحقه سړي هر څوک طلبګار دی حق پرسته سړی دلته ګنهګار دی دا چې وخت په وخت ټکرې خوري لګیا دی دې سړي ته د خپل مور د خولې ازار دی او ناظم هغسې په زړه سوری دی ناظم هغسې په تا پسې بیمار دی ډېر زبردست هغسې په تا پسې بیمار دی. ساحر صاحب وی چاته فریاد د بلتانه وکما چاته د سوي زړه قصه وکما دا خلک وی نشار غم هیروي زه لا خراب شم چې نشه وکما ډېر زبردست دا خلک وی نشه هر غم خیروي زه لا خراب شم چې نشه وکما او مرګه ته ما سپېرله کله راځي که خودکشي در پسې زه وکما ډېر زبردست مرګه ته ما سپېرله کله راځي که خودکشي در پسې زه وکما دلته کې مینه خلک کوپر ګڼي زه به د مینې اظهار څه وکما دلته کې مینه خلک کفر ګڼي زه به د مینې اظهار څه وکما د چا یادونه خوب ته نه مې پرېږدي زه د چا یاد ته شوګیره وکما د چا یادونه خوب ته نه مې پرېږدي زه د چا یاد ته شوګیره وکما په ما ناظم دی بیا لعنت شي یاره که ستا په لور اراده وکما په زړه مې بوج د یارانې هم و څه پکې درد د زمانې هم و څه ډبولی وم د وخت څپېړو څه محبت مې بېمانې هم و څه سر خوړلی و جانان مغروره خو څه قصور د آینې هم و څه سر خوړلی و جانان مغروره خو څه قصور د آینې هم و څه شوګیرو سره عادت ومه زه څه به ستا یاد د نیمې شپې هم و څه د جانان غم مې ځواني وخوړه ساحر صاحب څه د جانان غم مې ځواني وخوړه څه ضرورت مې د پیسې هم و څه زه په خپلو خړو پیمانه ومه خو څه افسوس تا د وعدې هم و ناظم تر اوسه لا ژوندی یم زه ژوند که هر څومره بېمزې هم و
ژوند که هر څومره بې مزې هم ژوند مزه مې نشته دی خراب یمه سړیه مین یمه مخته په لوی عذاب یمه سړیه چې سم یې په کتو لکه بیخي سړی خراب شي زه هم د ژوندانه داسې کتاب یمه سړیه او د ټولې دنیا خوښ یمه یو تا ته بد ښکارم ما وګوره جانانه زه ګلاب یمه سړیه د ټولې دنیا خوښ یمه یو تا ته بد ښکارم ما وګوره جانانه زه ګلاب یمه سړیه په شان لکه یعقوب په یو سړي پسې ړندېږم زه هم په یو سړي پسې بېتاب یمه سړیه په شان لکه یعقوب په یو سړي پسې ړندېږم زه هم په یو سړي پسې بېتاب یمه سړیه او زما د زندګۍ نه ځان له سمې فایدې واخله خدای تعالی درکړی یو اسباب یمه سړیه زما د زندګۍ نه ځان له سمې فایدې واخله خدای تعالی درکړی یو اسباب یمه سړي او په ما چرته کې شک د نفرت ونه کوي یارانو د مینې سمندر یمه دریاب یمه سړیه په ما چرته کې شک د نفرت ونه کوي یارانو د مینې سمندر یمه دریاب یمه سړیه او دا تی چې د ناظم په سپکه نه مړېږي یاره ګنې زه په تا مین خو بې حساب یمه سړیه په خوږ سینه کې بې شماره پرهرونه ساتم ستا د راتلو جانانه اوس هم امیدونه ساتم زما په مخامخ خندا یارانو مه تېروځئ د دې خندا شاته بلا بلا غمونه ساتم زما په مخامخ خندا یارانو مه تېروځئ دا حقیقت دی زما په مخامخ خندا یارانو مه تېروځئ د دې خندا شاته بلها بلها غمونه ساتم زه په یو چا پسې لا اوس هم برباد هغسې یم زه په خپل زړه کې لا اوس هم د چا یادونه ساتم او دا ستا په شان کچه خبرې ماله هم راځي خو احساس پرست یم د بلاو خلکو زړونه ساتم دا ستا په شان کچه خبرې ماله هم راځي خو احساس پرست یم د بلاو خلکو زړونه ساتم ناظم پوهېږم چې تلی جانان بیا نه راځي خو لیونی یم ستا په لاره نظرونه ساتم زړه مې راډک دی سا راغلی تر مرۍ صاحبه ځکه نور نه ساتم ادبار په زندګۍ صاحبه یو چا غوښتله چې برباد شم آباد دې نه شم یو څوک خوشحاله دی زما په بربادۍ صاحبه زه لیونی نه وم چې ما د ځانه ځان خلاصو ما سره لار نه و بغیر د خودکشۍ صاحبه څوک څه خبر دی چې زه څنګه زندګي تېروم اوس هم خاموشه یم په دومره بېوسۍ صاحبه او ما لیوني ورپسې خپله زندګي خاورې کړه هغه خوشحاله ده په خپلې بېروخۍ صاحبه زما د مخامخ خندا شاته بلها غمونه چاته څه پته ده زما د مجبورۍ صاحبه او بېننګه یار به یې د قبر خواته هم نه پرېږدی ملنګ ناظم چې کله قبر ته سپارئ صاحبه ملنګ ناظم چې کله قبر ته سپارئ صاحبه لږ را څرګند شه اوس بیخي ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی ستا د دیدن تږی دی چغې وهي ستا د دیدن تږی دی چغې وهي نن په یو داسې لیوني ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی ندی خبرې نه आवाज د بنګړو ندی خبرې نه आवाज د بنګړو نن خو خاموشي ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی کرازی راشه آخري دیدن دی کرازی راشه آخري دیدن دی ما ناظم تور لحد توړي ماښام دی
زما د ژوند آخري ماښام دی لږ را څرګند شه اوس بیخي ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی زما د ژوند آخري ماښام دی. نا امید ده چې تاسو په خوندونه اغستې وي. انشاءالله بیا به راځو تر یو نوي ویډیو سره. د هغې پورې د خپرونو څخه د اړخه سلامونه قبول کړئ. د الله په امان.